أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نانے کلاس زمن دا کورل ڈرا پروگرامز حوالے سر دے نانے کلاس کے بمن دا کورل ڈرا پروگرامز یو سو کمانڈ بانے کار کو تاسو براشے سٹارٹ پر کلک کے دانسرہ پدے کے بارا شیتا سو کورڈرا 11 تا آیا کدے ذرا نہ سٹارٹ کول غواڑے تا سو بارا شی لان دے آل پروگرام تا لیکن پاست منسر دغل تا موجود دا نوی تا سو بارا شی آل پروگرام تا آل پروگرام نہ بعد بلال شو منگ مائکروسافٹ اپس نہ برا کورڈرا گرافک سیوٹ 11 تا تاسو به کلک کې دی را پاسه او لاندې به لاړ شو کورل ډرا 11 ته ځان سره به سټارټ وړ بیا به راشو په دې کې نیو ګرافکس حوالې سره تاسو ته به پیج کولاو شي ستاسو د پیج پہچان د پاڼې پہچان دې ځنه کېږي لیټر پیج اخلي لیګل اخلي ټیبلاید اخلي سټیټمنټ چې کوم هاف پیجز دي نو سره خو زیات تر زیات من زیات استعمال او اپور پیج من زیات کار کو دا صورت لیشه مختلف قسمه پانی موجود دی ان ولپ شیپ لپاپا هم موجود دی پری که بتا سراشی خفل کار حوالے سر پیج ما زان سر لینڈسکیپ کو لینڈسکیپ پیج ما سر کو لاو شو وس پدی که تان سر یو ریکٹنگل اخلم دا سی ورے چیز من جانا ایک لاس دا پاور کلپس حوالے سر دی حوالے سر پاور کلپ کے ذرا زم دلا یو سیمپل کلر دا سی ورکو اپور سر پیج تر اولم اپور سر پیج تر زی مکمل زوی سر ٹھیک شو بیارا زو دینا بعد تاسو دے کے زم سر یو اپشن واخ لے مثال ما سر دا یو ریکٹنگل دے ما واغستو دیس سائز کم کارنر سیڈونه دی دا ځان سره داسې کرو پیدا سو تاسو دې لپاره لاین واخلئ تاسو ته باقاعده شو شي چې آیا من بالکل دا اغوستی دی رایټ کلک سره دلا کلر ورکي آوټ سایډ کلر مونږه په پاور کلپ په ذریعې باندې دې ریکټینګل سره انټر کول غواړو تاسو به راشي افیکس ته بے پر کلک کی پاور کلک بے پر کلک کی پلیس انسائیڈ کنٹینر ڈن نہ پر کلک ہو گئی بے برا شو اپیکس تھا بے پر کلک کو پاور کلک بے پر کلک کو ایڈٹ کنٹینٹس دینا بات تا سو برا شو سم رہا ہم تا سو دے فل ڈیزائن نہ بہر وستل غوالے وستیشے او بے پر لاسٹ کی من کلک کو اپیکس اور آپ شو پاور کلک بے پر کلک کو پینش ایڈیٹنگ دس لیول بیا دینا علاوہ کتا سو راشے او پدی کے زا او دوالا ما یو نیم مثال کی طور پر سافٹ ایک علم کی شو سافٹ ایک یو نیم مونگو آغستو ایرو سر راشے تا سو دلا فارمیٹ چینج کی مثال کی طور پر دا دلا اخلا ما ایریل بلیک ایریل بلیک نا سا دے سائز دا سے غٹوم چی تا اس پا نظر شی سائز تا سو ورکو دلا بیا را شی تا سو وائٹ کلر تن نوالے آؤٹ چی کم بارڈر کلر دے بلیک کو اخلے تا سو سائی دا وسو مثال کلر دا سے وکم چی یو ریکٹنگل زن سر دا سر واخلم ریکٹنگل ما زن سر سو کو ڈرامی کو دینا بعد ریکٹنگل خو من سر راغلو تا سو دینا پارا تلے یو کلر شو کے دا سی تا اس تخکاری دی ریکٹینگل نه باز زه یو سو لاین داسې واخلم سپیسیفیک لاین مثال دا لاین راخلو دې نه بریز لاین چې کوم دی بیزر ټول لاین چې من سره کوم دی موږ واغوستو دې نه بعد موږ راځو نیکس لاین ته پری هیم ټول حوالې سره تاسو په دې کې مختلف قسمه لاین ځان سره یوز کوئ پیټرن تیارولو دپاره داسې راځئ سټیپ بای سټیپ صحیح بے دینا بہت تاسو لائن نظر واخلے با
کم کم زی بنتا سو لائن ڈرا کول غواړی کنٹرول پلس زیڈ واپس یو کوي سکیپ کې تاسو خدام سره یو سو لائن شو جنرل لائن تاسو واغستل او که تاسو دنه کاپی وستل غواړی که ډایرکټلی تاسو لائن ورکول غواړی دغه شان سټیپ بای سټیپ تاسو لائن ورکې خپل کرو لائن ورکې کرو لائن نه ورکوم ختم کې ډیلیټ کېدان سره لائن کلک کېدان تر سټیټ سیده میلاو کې لائن صحیح صحیح دا من سره شو لائن لائن حواله من سره تاسو به راشي په دې کې به سلیکشن د لائن واخلئ یو لائن من سره دا دی بل لائن دا دی بل لائن دا دی بل لائن دا دی کنټرول پلس زیډ واپس یو کې تاسو یو لائن دا من سره بند دی تاسو وګورئ سټیپ بای سټیپ د شپ بټن سره تاسو لائن ونیسئ چې کوم لائن تاسو راغلی دي باقاعده خپل لائن تاسو ونیسئ ٹھیک شو اپل سره چې کوم تاسو د لائن واخلئ مثال د لائن ورکوم 4.0 something تاسو لائن وګورئ کاپی من سره غټ راله دی دا اپل پرس کو اگین دوباره دا سلسل لائن تا وکړو سټریټ خست لائن ورکو دی نه علاوه چې کوم د سټایل د لائن مختلف قسم موجود دي په کار شي تاسو اغستی شي لیکن نوی ضرورت لائن چې کوم کلرز دی تاسو کولی شي اوکے پرس کې تاسو لائن ٹھیک شو آیا غواړو چې مثلا بیل بیل کلر ورکو نو تاسو ورکی د لایو قسمه کلر د لایو قسمه کلر او د لبل قسمه کله لیکن ټول د یو بل نه ډیفرنت ټایپ استعمالو دا غیر لپاره مختلف قسمه کلر تاسو یوز کی سټیپونه کې کلر تاسو واخلئ مختلف قسمه کلر تاسو استیشن بس دا رټ ټایپ دکتیا من سره صحیح ده دا یو پیټر ما تیار کو اوس دینه بعد راځم تر پاسه ټک لګو لائن تر راځم کلک لګو تر لائن دسی کلر شو کوم دسی مثال دته ما کلر ورکو بلو ټایپ کلر مې ورکو دینا بعد راله دته مې یو بلیک ټایپ کلر اپلای کو لیکن مې شو بل سره دوباره ورکو کلیک لګوي تاسو کلیک لګو دلته یو ټایپ کلر ټا استعمالو تاسو استعمالول شي مختلف قسمه کلر شیپ استعمالول شي تاسو دلته ورکې میکس دوباره تاسو راشه میکس کلر کې تاسو تاسو مزه کرو کو چې ډیفرنٹ ټایپ سب کلر تاسو ته کې استعمال ولې شي مختلف قسمه کلر تاسو ته سټیپونه کې ورکا ولې شي صحیح نه نه یو سټیپ نه بل سټیپ بل سټیپ نه بل سټیپ مختلف سټیپونه کې تاسو کلر ورکا ولې شي لیکن دا یو سمپل پرمیت ما وقستو دی سلیکشن زان سر آل واخ لے کنٹرول پلس جی بس کے زان سر گروپ کئی او بیا تاسو راشي دا کلیک کې دان تر او دنه بعد راشي اپیکس تا بیا کلیک کې پاور کلیپ بیا کلیک کې پلس ان سایت کنټینر دن انټر کړی اوس تاسو راشي په دې کې اپیکس تا پر کلیک کې پاور کلیپ بیا کلیک کې ایڈ کنټینټس تاسو دا دان سره کولاو ولې شي دا سیم کولاو کې دو ټیکست تا پاره دا سیم کولاو کې او دا سیم له اپ سایت تل راشي تاسو تاسو ټیکس مکمل کول شي ٹیکش بے دینا بات تا سراشی اپیکس تا بے کلک کے پاور کلک بے کلک کے پرش ایڈیٹنگ پس لیول تا سو کو ایک پر ٹیکسٹ اما کا فارمیٹ چی کم فارمیٹ مو گفتو تا سو کو فارمیٹ کتیش صحیح نیکسٹ اپشن کنٹرول پلس آئی سرا یو پکچر امپورٹ کے گن سرا مثال کے طور پر جان سر یو پکچر امپورٹ کو یو پکچر شو من سرا جان سر امپورٹ کو لیک مولا تصویر دیتا انٹر کول غواړو تاسو غواړئ چې هغه ذریعہ سره ارینج سوري افیکس تا د بل کلیک کوزان سره پاور کلیپ د کلیک کوزان سره پلس ان سایت کنټینر د پاسه کلیک کولاګو به د نه بعد راشو کلیک کوزان سره پاور کلیپ به کلیک کو ایڈ کنټینټس کلیک کولاګو تاسو ته خپل رائټینګ چیک ام ټیکس فارمیټ دی اخګاری او د کې تاسو سره تصویر هم موجود دی تاسو ته اخګاری په نظر باندې تصویر پر پدې کې سیټ اپ کولای شئ اور بس وہ خاص جنہیں انسان کنفیوز ہے کہ جس طرح سامان لو کم تاثر پل ٹکس کاری جس سامان تاثر گوڑے جس طرح کالش لیکن معمولی شان سائیڈ اور کے تاثر معمولی شان تاثر گوڑے اب دے کلک کے دانتر اپیکس پہ کلک کے پاور کلک پہ کلک کے پیش گیٹنگ بس لیول تاثر گوڑے ڈیٹی کی مغز تلو گوڑے بیا دوبارہ راشے کنٹرول پلس آئی پلس کے امپورٹ کے اندر فل پکچ پورٹو اگین دوبارہ کلک ہونا گوئی تاثر راشے ہم کلک ہونا گئی اس لیک کے پاور کلک
प्लस इनसाइड कंटेनर क्लिप को लगे डेराशे अरेंज था एफएक्स तबरे की पावर क्लिप परे की रेड कंटेंट्स क्लिप को लगे तो से पिक्चर दोबारा हमरा कर ले दी तो से साइज खोलो के ना से मैसिव साइज खोलो के बस पर फोटो को रे बस लांदे हमरा शी बस तो से फोटो तराशी सेटिंग के आंसर फोटो सही इंशाल्लाह तो से सिटी मेरा बात तो सुरा शे पड़े के एपिक्स तब एक क्लिक के अंतर पावर क्लिप एक क्लिक के अंतर फिनिश एडिटिंग दिस लेवल द सो गोरे एल तमा खामा ठीक शो बता सुबह दे के मुख्तलिफ कस्म पिक्चर हमेर कॉलेज है पावर क्लिप के जरिए सरा मुख्तलिफ कस्म पैटर्न मंगा पति सर कॉलेज आई हम गजान सरा यो परमिट इस्तेमाल को मिसाल ला मसल टिंगल वागा गजान सरा टिंगल मंसर यूज शुदा सी अता सुराशी आउटल चिकम दे द एनवलप टूल बांधे द लाइव शेप जोड़ के इंटरेक्टिव एनवलप चिकम टूल डेमोंस्ट्रेट क्लिक होला को जासे तासिकु या तासिकु साइड बाने ऑप्शन तो को तसे तो को और तसे तो लग साइड तो को देना बात हम लग शांत टर्न वर को के साइज यूज शुदा से तसे पैटर्न तो को रे लग का तो कुदा से द तमसलन मुख्तलिफ किस्म पिक्चर फोटो दे के बंदावल गोड़ द हगे तरीका का तसे स्टेप बाय स्टेप पदे कतेश ठीक शो देना बाद दा सोस मसलन कंट्रोल प्लस आई प्रेस के दान सर जान सर यो फोटो रवा खले मिसाल के तौर जान सर दस यो फोटो मतलब प्रेस में फोटो पर देखे मौजूद थे मिल सर सिंपल फोटो क्लिक को जान सर मिसाल पर फोटो शो मासरा क्लिक मार दो पदे क्लिक के दान पर एफएक्स पावर क्लिक प्लस इन सेट कंटेनर क्लिक को लगो और एक ही चिकन दे एड कंटेंट्स देना बाद क्लिक को लगे उधर से देना बाद दस क्लिक को बट के दान एंटर को देना बाद दस को दान सर मत यूज़ देना बाद दस को जो स्टेप वाइज मखा मत दस यूज़ लेकिन लगना दी को तो सुन सर ठीक शो बेदरा बात क्लिक के एफिक्स बेक क्लिक के पावर क्लिक बेक क्लिक के फिर यूटिंग दिस लेवल मुख्तलिप किस्म शेप्स तासो देना क्रिएट कॉलेज है मुख्तलिप शेप होने की तासो मैंने कर कॉलेज इंशाल्लाह ची आसान भी तासो तो दे मैंने पूछी भी इंशाल्लाह मसला बता उस तरह की बस नष्ट था उस तरह हाँ नष्ट मसला ठीक शो ठीक हाँ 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 सही रहा मसला ही माते वेलिश एनी हाँ हाँ ठीक दा वो मसला पावर क्लिप ऑप्शन